أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما نسوا بس كلت ذهيركما هغس ذكروا به تنسيحت قولك دود تباغي باني فتحنا عليهم نفران استريمانك فدي باندي أبواب كل شيء دروازي دهر يوسد حتى تردي فريدا فرحوا تدي خشار شوال بما فهغس باندي أوتو تور كرلي شوال ديوتا أخذناهم ودي والمنغ ديو بغتة الناسافة فإذا هم مبلسون فاسبدا خوخ كدنا وميد شوال فقطع دابرو پس پریک را لشوی دابر القوم الذین زیل دا حقی قوم دا قوم دا حقی کسانو ظالمو چی دی ظلم کرو والحمد لله رب العالمین و طول تعریفون خاص اللہ لذی چی رب دا مخلوقاتو رے قلتو اے پیغمبر ارائیتم اے خبر را کتاسو ان اخذ اللہ کچری واخلی اللہ فاک سمعکم او ریدل دا وگنستاسو و ابصارکم او لیدل لستر گستاسو وختم على قلوبكم او مهر ولا جيستاسو بزر نماني نمن اله سوق دي بل معبود غير الله سوى لا ياتيكم به تغبر او لتازو تداشدنا انظروا قري كيف نصرف الايات سرنجي من بار بار بيانو اياتنا ثم هم يصدفون لكن بهم داخلك مخاري قلت هو يا پیغمبر ارايتكم اي توخي وخي تاسمات ان اتاكم كتر راشي تاسوتا عذاب الله عذاب الله فاك بوتة الناس فاو جهرة يا بڑا گوان دي هل يهلك وين بشي هلاك ولا إلا القوم الظالمون مگر قوم ظالمانو وما نرسل المرسلين او نريقو منغا پیغمبران إلا مگر مبشرين زير وركونك ومنذرين او يرونك فمن آمن پسوك جيمان روڑي واصلح او اصلاح دعمل وكي فلا خوف عليهم نبو يرف دي باندي ولا هم يحزنون او نبدي غم جنوي والذين اوها كسان كذبوا بآياتنا تدي درو غني آياتنا زمنغا يمسوهم العذاب وبرسي قدو تعذاب بما كانوا يفسخون فسبب داغي تدينا فرماني كولا قلت وائي پیغمبر لا أقول لكم زنوهم تاسوتا عيدي خزائن الله تزما سر خزاني دا اللادي ولا أعلم الغيب أو نزبوي غمب غيب باندي ولا أقول لكم إني ملك أو نوهم زتاسوتا تزا فرشتهم إن أتبع زتا بدارنكم إلا مگر ما داغسا يوحى إلي وحيك ولكي زما ترفتا قلت وائي پیغمبر هل يستوي الأعمى والبصير آيا برابر دي روغ أوران دا أفلا تتفكرون آياتاسو سوچ وفكرنا كوي فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حماك آياتونو كي الله دا مشركانو ذكر وكو تي الله مخيني پیغمبران مخيني أمتنا أغاهم الله بتكلبونو كي بسختو كي بمصيبتونو كي نوليو هره لپارا چي أغو عجزي وكي ولكن أغو عجزي ونقرا بلکه زرون يخصر وزدل دك الله جل شانو فرمائي فلما ذكروا به فلما نسو ما ذكروا به بس كلش دي هير يعني پريخو دو هاغا نصيحات چي دي تكو لكي دو باغي باندي نفتحنا عليهم أبواب كل شيء من پدي باندي دفراخي دروازي كولاو الله پی در پراخی دروازه کولاو کرد پره در دنیا دروازه پی کولاو کرد فتحنا علیهم ابواب کلی شی الله وی منگا پا دیبانی پرانستلی در هر شی دروازه هر سوال الله ور کرد در دنیا جسا نعمتون دی الله ور کرد دی چکل در نعمتون ولی دل دی خوشحال شوال حتی اذا فرحو بما اوتو تردی چی دی خوشحال شوال باقی سباندی چی دی تا ور کرد شوال نو الله دی تا مهلت ور کرد قال چې ردی سرکشی سیوا شو نو الله وی اخذناهم بغته منګه دی ونیول ناسابه اذا هم مبلسون پس په دغه وخت کې دین او امید شو نو ګره الله یو انسان ته مهلت ورکړی دی یو وخت پوری او حدیث کې راځي چې کله الله جل شانه یو بنده ته باوجود داغه د ګناهونو نه چې یو بنده ګناهونه کوي او ډیر ګناهونه کوي او الله ولا بیا هم چې دین واغه دنیا هغه سور کوي چې دغه خوخي نو په واشه چې دا استدراج دی استدراج مطلب دا لري چې الله دله مهلت ورکې زری نه نسی بلکې الله و چې دغه ګناونه خسي واشه بیا به دین واغه زره نسی او د قشانت جدي مشرکان او تعالی چې دین واغه ګوره دینه فرمانی کولا او الله په د فراخې دروازې کولا او کړی چې کا کوي او چې سره ته ملاوي هغه
دا غینه فائدہ حاصل وای ولیکن چې دکله پاغه د الله پاغه ورکړ شو نعمتونو باندې غاویره شو او فخر او تکبر شو وروکو نو الله وای ناسابه مونږ دیونه ول پدغه وخت به دینه امید شو چې الکه دا زموږ سره سو نو الله فرمای فقطع دابر القوم الذين ظلموا بس پریکړه لښوي زیل دا کسانو چې هغه ظلم کړو دا قوم زیل الله دې نو هغه ختم کړي او پریکړه کړي والحمد لله رب العالمين او ټول تعریفونه خاص رب العالمين لري خاص الله لري چې ټول رب مالک او د ټول عالم دې نو هغه فالون کړي او رب دې الله د هغه ذات ته پاره دې نو هغه تعریفونه دي چې الله د دغه ذلیل او د دغه ظالمانو جابرانو خلکو دې نو هغه زیل ختم کړي او الله دې نو هغه دغه ضعفاء او کمزوري خلق او مسلمانان الله دا غي د ظلم نه چیدنه هغه محفوظه مخي الله بیا دي ته وي قلت وي پیغمبر ارايتم اي خبر را کی تاسو ان اخذ الله سمعكم وابصاركم کچې الله تاسو رسترګو د تا لیدو طاقت واخلي او د غوګونو د اوریدو طاقت واخلي او تاسو بزرونو باندې مهر ولګي نو څوک دې سي بل معبود شته من اله غير الله ياتيكم به دا الله نه علاوه بل څوک دې سي معبود شته چې هغه تاسو ته دا شیزونه واپس او هغه تاسو ته واپس راوړي هیڅ څوک نشته نه او نه داسې چې دی نو هغه څوک طاقت ورشته چې د الله سره جنګ وکړي العیاذ بالله چې دا شی دې ولې واغستو او الله چې دی نو هغه په هر څه باندې قادر دی د الله بندګان دي چې څه ورسره کوي کولی شي نو که دا الله ستاسو د سترګو او د غوږونو او د زړه د طاقت چې دی نو هغه واخلي نو بل معبود داسې شته تاسو چې رابلئ چې هغه تاسو دا شیزونه درکړي نو الله وایي انظر کیف نصرف الآیات ثم هم یصرفون وګوره سرنګې مونږ دې ته بار بار با آیاتونه چې دی نو هغه اړو راړو خو لیکن دې بیا هم مخړی دي بیا هم اعراض کوي او دې چې دی نو بیا هم د حق خبرې نه چې دی نو هغه اوړي په کار خو دا وه چې دې حق منلی وی چې زمونږ دا معبودان دومره عاجز لري چې زمونږ له دا شیزونه نه شي راکولی نو دې به مونږ نور چې دی نو هغه سره کړي په کار دا وه چې دوی د الله عبادت کړی وی د الله بندګۍ ته یې غاړه کېښودلې وی خو لیکن د هغې باوجود دې سرکشي چې دی نو هغه یې خوښه کړله او د فرمانبرداری او د اطاعت ژوند چې دی نو هغه یې ناخوښه کړو نو الله بیا وایي قل اے پیغمبر ارایتکم خبر ورکته دی اے تغوری ان اتاکم عذاب الله کچری تاسو تراشی عذاب د الله پاک بغتتا ناسافا دی ته وګوره کنه کچری د الله عذاب په دی باندې ناسافا راش اچانک راش پډاګه راش نو بیا بسې د دې څه خیال لچ الله به صرف جدی نو هغه دا ظالمان به بچ شي نا بلکه هل یهلکو الا القوم الظالمون الله وینه به شاله کوله مگر ظالمان خلک دا ظالمان به جدی نو الله جل شانو په خپل عذاب سره هلاک کی او دی به جدی نو هغه هیڅ خوشحالی جدی نو هغه بیا د دنیا دی بیا نه مومي لہذا دی جدی نو هغه دی له پکار دی چې په دنیا کې د الله د نعمتونه دا غي حق ادا کی دا غي قدر ادا کی ولیکن دا ډیر ظالمان خلق دی دا غي باوجود چې الله دې مهلت ورکړی دی الله دې ته چې دی نو هغه د دنیا د جهان نعمتونه ورکړی دي بیا هم چې دی نو د الله نافرمانی کوي او د الله نافرمانی ته چې دی نو هغه دې غاړه ایښودلي او هر وخت چې دی نو هغه دې د الله نافرمانی ته تیار چې دی نو هغه ناست نو الله فرمایي که د الله د عذاب په دې باندې راشي نو د دې څه خیال دی چې دی به بچ شي د دې د بچ کېدو ځای بیا چې دی نو هغه نشته چې دی به د الله د عذاب نه بچ او کم ځای کې به پټېږي د پټېدو ځای هم نشته نو لہٰذا الله به دې هلاک کړي الله به د دې نوم نشان چې دی نو هغه د دنیا نه چې دی نو هغه مټاو کړي او ختم به یې کړي ځکه چې دی د الله او د هغه د رسول مخالفت کړي مخکې الله جل شانو فرمایي د پیغمبرانو د رالیږلو مقصد الله ذکر کوي وما نرسل المرسلین الا مبشرین و منذرین الله وایي موږ پیغمبران نه دي رالیږلي مګر زیری ورکوونکي دا پیغمبران الله زیره ورکون کی او يرون کی الله جل نو غره علی گلی دی وس فمن امن پس چاچی ایمان راوړو نو اصلح او عمل د اصلاح او ټیک عمل وکو نو فلا خوف علیهم ولا هم يحزنون نبا بدی بیا سیره وی او نبا جل نو غ غم جنوی بلکی خدم ازو جوج جل نو غ بدی تیری خو لیکن کدی دا الله د آیاتونو نه انکار وکي او وین منی الله فرمای والذین کذبوا بآیاتنا او کم کسان چې دروژن وګڼي زمونږ آیاتونه نو یمسوهم العذاب بما كانوا يفسخون
خامخابه دي ته عذاب رسیږي ولی زکه چې د الله نه فرمانی کی او د دې عادت او د الله د نه فرمانی نو عذاب بدی ته خامخا دي نو هغه بیا میلاویږي او دی بچی دی نو هغه دې ته عذاب ورکول شي او دی بیا د الله د عذاب نه بچ نشي. اوس مخکې مشرکان دی د نبی علیه السلام نه مختلفې مطالبې کوي چې معجزې وخیا دا وکه دا وکه دا وکه. نو الله په دې آیتونو کې د هغې جواب چې دی نو هغه ورکړی دی چې دې کافرانو ته ووایه لا اقول لكم عندي خزائن الله زما تاسو ته دا نه وایم چې زما سره د الله خزانې دي ځکه زه چې دی نو هغه د دولت خزانې زما سره نشته چې پلانۍ پلان کې معجزه چې دی نو هغه زه تاسو ته وخیم. او د پیغمبرۍ مطلب دا نه دی چې ماته به خدایي اختیارات حاصل شو چې زه څه کوم جواب به کولی شم نه بلکې زه چې څه کوم هغه به د الله په مرضۍ باندې وي چې الله اراده نه یې کړې زه د الله د ارادې نه بغیر هېڅ نشم کولی نه لهذا دلته هم زه چې دی نو هغه ستاسو دپاره هېڅ نشم کولی او تاسو معجزې غواړئ نو زه چې دی زه زما سره د الله خزانې چې دی نو هغه نشته دی او نه زه تاسو ته دا وایمه چې ولا اعلم الغیب او نه زه په غیبو باندې پوهېږم زما سره د غیبو علم هم نشته ولا اقول لكم اني ملک او نه زه تاسو ته دا وایمه چې زه فرشته یم صحیح ده نه چې دی نو هغه زه زما سره د الله خزانې دي او نه زه په غیبو پوهېږم او نه زه تاسو ته دا وایم چې زه فرشته یم بلکې ان اتبع الا ما یوحى الی زه خو په حقیقت کې د هغه څه تابعداري کوم چې الله ماته رالیږلي الله چې ماته کومه وحی کړې ده زه د هغې وحی تابعداري کوم نو زه له ځانه چې دی نو هغه څه خبره چې دی نو هغه نه راوړی شم او نه ویلی شم بلکې زما د خولې نه او زما د ژبې نه چې څه راوځي هغه د الله په حکم باندې دي وما ينطق عن الهوى الله وي واذا پیغمبر خبري نه کوي د خواهش نه ان هو الا وحي يوحى نه دي دا مگر وحي ده چې ده ته وحي کولی شوي ده نو الله چې دی نو هغه دی نبی علیه الصلاه والسلام ته الله فرمایي چې دا خبرې چې دی نو دې ستا نه مطالبه کوي نو ته ورته دا ووایه چې نه زما سره د الله خزانې دي نه زه په غیبو خبر یم نه زه فرشته یم چې دا کارونه وکم نو تاسو د څه لپاره راغلی زه الله د دې لپاره رالیږلی یم چې زه د هغه وحی تابعداري وکم چې کوم الله ماته کوي او بیا ورته ته ووایه هل یستوي الاعمى والبصير آیا برابر دی ړانده او روغ آیا روغ او ړانده برابر دي یو طرف ته چې دی نو هغه منونکي دي توحید واله دي د پیغمبر خبره اوري بل طرف ته چې دی نو هغه ړانده دي هغه د حق نه ړانده دي هغه د پیغمبر د خبرې د اورېدو نه کاڼه دي نو دا ټولې خبرې پکې موجود دي نو دا دواړه چې دی نو هغه برابر نه شي کېدلی نو الله فرمایي افلا تتفکرون ای تاسو اوس هم سوچ او فکر نه کوئ چې ګوره الله دا هر څه چې دی نو هغه پیدا کړي د دې هر څه مالک او خالق الله دی لهذا د الله سره په هېڅ صورت کې تاسو شرک هغه مه کوئ د الله سره شریکان مه جوړوئ. فلما نسو پس کله چې دی هېر کړو ما هغه شی ذکرو به چې نصیحت کولی کېدو دې ته په هغې باندې فتحنا علیهم نو پرانستلې موږ په دې باندې ابواب کل شی ان دروازې د هر یو نعمت د هر یو څیز حتی تر دې پورې اذا فرحو چې دې خوشحاله شول مشول بما په هغه څه باندې اوتو چې ورکړلې شول دې ته د نعمتونو نه اخذناهم بغتة ونول منگ دیو ناساپا فإذا هم مبلسون پس بدق وقت دینا امید شوال بالکل فقطع دابر القوم الذين پس پریک للیشوی زیل دا قوم دا حقی کسانو ظلمو چی دی ظلم کرو والحمد لله یو طول تعریفون خاص اللہ لذی رب العالمین چی رب دا طول مخلوقات ری قلت وای پیغمبر ایرا ارائیتم ای وخی تاسو خبر را کی تاسو ان اخذ الله کچری واخلی اللہ پاک سمعکم او ریدل دا غوگون استاسو و بصارکم او لیدل لسترگ استاسو و ختم علا قلوبکم او مهر و لگی استاسو بزرون باندی نو من اله سوک دی بل معبود غیر اللہ سیوا دا اللہ نیاتی کم بیه چرات لوکی بتاسو تباغی باندی انظر اگر کیف نصرف الآیات سرنگی منگا بار بار بیانو آیاتنا ثم هم يسدفون لكن بهم دي مخړې او یاراز کوي قلت وای پیغمبر ارایتکم ای وخی تاسو ان اتاکم کچری ای خبر را کوي تاسو ان اتاکم کچری را شي تاسو ته عذاب الله عذاب د الله پاک بغت د الناس افا اچانک او جارتن یا بخکاره باندې نو هل یهلکو ای نه بش یالا کولا الا القوم الظالمون مگر قوم ظالمان وما نرسل المرسلین او ندی لګری منګه پیغمبران الا مبشرین مگر زیره ورکون کړي ومذرین او يرون کړي فمن آمن فسوق چی ایمان راوړي و اصلح او نیک عمل وکي فلا خوف علیهم نو نبوی رب دی باندې ولا هم یحزنون او نبدی غم جنوی والذین واکسان کذبوا بیاياتنا چی دی دروغنی آیاتنا زمنگا یمسوهم العذاب و برسی کی دیو تعذاب بما کانو یفسقون پس سبب دا دی چی دیو نافرمانی کولا
قلت ورته يا پیغمبر الله اقول لكم زنم تاسوتا عندي خزائن الله چه زما سره دي خزانه ده الله فق ولا اعلم الغيب او نزبو يغم غيب باندي ولا اقول لكم اني ملك او نزو يم تاسوتا ده چه فرشته يم ان اتبع زتاب دارنكم الا مگر ما ده سيوحا الي چه وحي كولكي زما طرفتا قلت يا پیغمبر هل يستوي الاعمى والبصير ايا برابر دي لاندا او